درد د مینې می د زړه لپاره خ دی، درد د مینې می د زړه لپاره خ دی، یو ټکان خو د دې غره لپاره خ دی. څه احوال خو راکبه چې ته رادرومې، څه احوال خو راکبه چې ته رادرومې، نو اذان خو د لمانځه لپاره خ دی. چې ګلاب مې در کولو نو مسکې شوې، کاڼي ښایي چې د څه لپاره ښه دی. دا سبا تلویزیون قدرمنو لیدونکو او د اړوند خپرونې زړه ته راتېرو مینهوالو سلامونه، مینه درنښت میمنه. بیا هم ستاسو دوست جیلاني جلان ستاسو په خدمت کې شو راسره په خپرونې کې د هیواد یو ځوان شاعر، لیکوال، ژباړن او په نورو برخو کې هم کافي تجربه لري، ډاکټر صاحب حنیف حیران دی. حیران صاحب د سبا تلویزیون سټوډیو ته او د اړوند خبرونې ته هرکله راشئ. ستړي مه شئ. مننه جلان صاحب، زم خپل وار تاسو ته درنو لیدونکو ته خپل مینه او سلامونه وایم. ډیره مننه ډاکټر صاحب، چراغ خپل ګل ګل قیمتي وخت مو مونږ ته قدرمنو لیدونکو ته ورکو، بحث در سره کو، خبرې به در سره کو، ستاسو له تجربو، ستاسو له فعالیتونو به ځان خبرو، لیدونکو به ترې خبرو. حیران صاحب، ژوند نه څه زده کړل یا هغه څه وو چې تاسو یې د بریا په لورې ورسولی، ورنږدې یې کړی؟ مهرباني. آغا باسین یوسفزای وایي چې ژوندون څه دی؟ د سکوت د جمود غېږه. مرګی څه دی؟ د سکوت د جمود غېږه. ژوندون څه دی؟ هله هله منډه منډه. زه خپله وایم چې ژوند د کار نوم ده، د هلو ځلو نوم ده، د کوشش د سعی نوم ده. او ما کې فطري نه پوهېږم دا وړتیا ورکې چې له وړکتوبه چې یو ډول هڅاند وم، خپل کار سره، خپل درس سره، خپل مسلک سره، دې سره مې مینه زیاته. که په اول، دویم او پنځم او لسم ټولګي کې وم، په ښو نمرو به کامیابېدم. که مې کوم بل کار تر څنګ ورسره کړی ده، بېلابېل په کم عمرې کې مې ډېر کسبونه کړي دي، هغه مې هم د زړه کړي دي. که مجبور وم هم، مګر له زړه به مې کول. او په دې پوهېدلم چې ژوند چې ده د خپله جوړېږي، بل څوک یې نه شي جوړولی. ځکه خپل ژوند جوړومه، شاید ماته مور او پلار او ورونه لاس راکړي، خو تر دې بریده نه شي کولی چې ما هغه مقام، هغه هدف چې ما ټاکلی دغه ته ما ورسي. او نو ما اول اخره ژوند ته کار ویلی ده، تر دې نن ساعته پورې چې څلوېښتو نه ما عمر اوښتی ده. بیکاري مې په ټول عمر نه یادېږي چې زه داسې بېکاره پاتې شوی یم چې د زړه تنګون مې حس کړی وي. هغه هدف چې تاسو په ژوند کې لرلو، د یو انسان په حیث، یو بریالي انسان په حیث، یو موخه ځانته لري، یو هدف ځانته لري، هدف ته رسېدلی یې لاره کې، څومره سختۍ هم د هدف لپاره وګالل؟ ارمانونه د سړي نه پوره کېږي، شاید یو هدف وي، یو ارمان وي. که هدف ته وي، خو زه خپلو هدفونو ته مخکې رسېدلی یم. او څه چې روا ارمانونه دي او ما په زړه کې دي، اوس هم لاسو پښې وایم. ډاکټر صاحب، ستاسو په نظر، تاسو په ارواپوهنې کې کار کوئ، په دې اړه کې مطالعه لرئ، لیکنې مو هم کړي، ارمان که هغه د شعر او د تخیل له مخې وګوري، ارواپوهنې له مخې وګوري، او خیالي شی دی سړي په زړه کې وي، هدف دغه شی دی چې مثلا زه د دې ځای نه پلانکي ملک ته ځم، هلته به ماسټري کوم یا دکتورا کوم، هغه نه وروسته چې راشم پلانکي پوسته به ځانسم، مثلا یو هدف دغسې. دغسې هدف په اړه زما هغه دی. ما هدف دا و په وړکتوبه چې زه باید ادبیات ووایم. پلار مې دا مینه وه چې زه باید طب ووایم. د پلار ارمان مې پوره که، طب مې ډېر مخکې وویل، دغه تر دا نن ورځه پورې په طبابت کې لګیا.
ادبیات چې د ما غټ ارمان او 15 کال مخکې مې 2 کلن یو له اوس د دریم کال محصول یم. هغه څه چې ما ارمان کړی و که څه هم نا وخته شوی وي زه نا وخته نه ګڼم، دا اوس هم د ادبیاتو محصول یم او دغه لاسته راوړنه ګڼم. تاسو ویل چې د پلار خوښه یا علاقه یا چې تاسو سره مینه لرله، تاسو غوښتل چې تاسو ډاکټر شي، تاسو غوښتل چې ادیب شي، ادیب شي. دغه کشمکش ترمنځ یو ډول مجهول نه شوی، ګیچ نه شوی په ژوند کې، ځکه چې کورنۍ یو څه درنه غواړي، زړه او ستا غوښتنې، هیلې، ارزوګانې او مینه علاقه د بل شی غواړي. ډېر زموږ محصلین په داسې حالاتو کې، خصوصا افغاني محصلین په داسې حالاتو کې ګیر دي. هغوی غواړي چې ادبیات ووایي، هغوی غواړي چې فلسفه ووایي، هغوی غواړي ټولنپوهنه ووایي، خو کورنۍ ورته وایي چې نه، ته به طب وایې، ته به انجینري وایې. که کله طب ته کامیاب هم شي، خو بیا هغسې چې دا علاقه وي، یو شی چې په علاقه ونه وایې نو څه به ته نه زده کړې. په دا حالات مناسب نه ده. زه دا وایم چې خپل ماشومان، خپل خویندې، خپل بچیان چې دي، هغوی خپل ارمانونه خپل هیلو ته پرېږدي چې ورسېږي. هر څوک چې په کوم شي کې خپل استعداد ویني، کوم مسلک کې، که ادبیات ته، که طبابت ته، که انجینري ده، باید هماغه شوق کې وپالل شي، هماغه شوق کې په پاللو کې، په زده کولو کې، ترسره کولو کې مرسته ورسره وشي. قید نه شي. که چېرته قید شي په هماغه مینه، په هماغه جذبه چې هغه چا چې درس ویلی، هغه ځکه کومه علاقه چې ده، اراده چې ده، هغه قید کېږي یا روزل کېږي، جبري کېږي، تړل کېږي. او یو د شوق خبرې، یو یو څوک وتړه مجبوري که چې ته به خامخا مثلا ته بیا انجینري وایې. موږ تاسې په ټولنه کې، خصوصا په کلیوالو سیمو کې، دا یوه ستونزه شته چې هغوی طب او انجینري دا دوه درې مسلکونه پېژني. کلیوال نه راتیر شو، په ښار کې هم دغه متمدن ځای کې هم دا ستونزه ده. اوس که ته ورته وایې چې مثلا زه ادبیات وایم، درته وایې چې ښه چې ته ادیب شي، یعنې تا نه به څه جوړ شي، ته به څه کارایې. یعنې په ساده ټکو کې موږ هغوی نه شو پوهولی چې یعنې ادیب به څه کاره وي، څه کار به کوي. یا مثلا که څوک زراعت نه فارغېږي، هغوی دا فکر کوي چې د زراعت تنه هلته ونې کرل دي، دا څلور کاله هسې په پوهنتون کې وخت تېرول دي. حالانکه دا تاسو ته بهتره معلومه ده چې ادبیات د ژبې دپاره، د ټولنې دپاره بنیاد دی. کومه ټولنه چې ادبیات ونه لري، هغه ټولنه کوم حالات ته ځي. خو یوه خبره وه، ما که طب په مات زړه باندې وویلې، خو وروسته بیا خوشحاله وم، ویلې مې چې زه خو د ادبیات خو مې له وړکتوبه یوه مینه وه، یوه علاقه وه، که ما اوس رسمي وایم، که مې هېڅ نه ویلي، زه ادبیاتو ته رسېدلی وم. مطالعه مې وه ورسره، همدا اوس هم کوم. خو طب دا یوه ښېګڼه راسره وکړله چې دغه د اوس هم په طبابت په هغه برخه کې کوای شم خدمت وکړم، هم په ادبیاتو کې کوای شم، یو شی ولیکم، کتاب ولیکم، ژباړه وکړم، یو بل څه وکړم. یعنې طب له ما نه شی نه دي اخیستي، ادبیاتو ما ادبیاتو ته ضربه نه ده رسولې. که د ما دا هدف و چې زه باید خامخا ادبیات وایم، که څلوېښت کاله وروسته هم دغه دی، زه خپل هدف ته انشاءالله رسېدونکی. یعنې انسان باید کوشش وکړي په هر حال کې چې وي، که د ژوند په اخیر کې وي، که عمرې پوخ وي، که کم وي، چې خپل هدف ته، خپل هدف ته کار وکړي، رسېدلی شي، باید خامخا ورته رسېدلی شي. ډېره مننه ډاکټر صاحب. که په اثارو دې وغږېږي، څومره اثار مو لیکلي؟ جلان صاحب لس کتابونه مې لیکلي. په کومو کومو برخو کې دي؟ درې شعري ټولګې دي، ارواپوهنه ده، په هغوی کې درې کتابونه ژباړې ده، یو مې خپل لیکلی ده، او کګنې او انګیرنې اول ټوک، او لخه مرغه اوس دویم ټوک هم چاپ کیږي، او ناول مې لیکلی ملاله، په طب کې مې یو کتاب لیکلی ده، یو کتاب اوس د کار لاندې ده. دا لس کتابونه. د دې نه بغیر نور کوم کارونه تر لاس لاندې لرئ؟ اوس چې زه لګیا یم، یو طبي کتاب ده په طب کې، نوې څېړنې. دا څېړنې د څه شي په اړه دي؟ یعنې مثلا مشخصې دي، مشخصې دي. مثلا اوس په سرطان باندې نوی کار روان ده، چې سرطان لپاره نوی درمل جوړیږي په نړۍ کې. دا څنګه درمل دي، اغېز یې څه شی ده، موږ ته څنګه رارسېږي؟ تاسو دغه څېړنې چې دي، دا ژباړه؟ دا ژباړه ده، دا ژباړه ده، دا راخلو زی ژباړه مل مختلفو سایټونو. تاسو د کګنو انګیرونو خبره وکړه چې دوهم کتاب یا دوهم ټوک باندې لګیا یې، څه ضرورت احساسوئ چې تاسو یو کتاب مخکې لیکلی وي، اثر مخکې لیکلی وي، اوس دوباره په بل اثر باندې لګیا یې؟ د انګیرنې بیا په کومو برخو کې دي؟ یو انګیرنې دغسې وي چې خاص هغه په کلو ولسونو کې وي، یو څوک د یو څه شي په اړه انګیرنه لري، یو په ادبیاتو کې وي. دواړه دي. ما لومړی ټوک لیکلی ده، کګنې او انګیرنې،
پاگه که مثلا دا سینگیره نوی چه مثلا یو سوک دیو چا پا اوگا بانده لاس گدی اوار تواج پا اوگا می لاس مگه دا بیا پریختی پتنگی گی بیا میلی دیس را ور تا ویتون راولی دا که کاروان صاحب وای چه دا زده پا اوگو بار دا یار ملال استرگی ودم پر ناس تو پریختو دا چا اوگی نوی درنی پا دی دویم تو که بیا دیس را غلی دی چه یو انگیره نی دی مثلا مگو وای چه چایو که چوک خلای را غی چوک ملما رازی صحیح والا یو دسی انگیره نی را ولل سوی دی او یو پا کلاسیک او معصیر شیر که او تپو که انگیره نی لکه مثلا دی تاس یو باید تا لکه انار چی ناوی ولی پا دیوال مات شی یا دا سمستا دا بانو سیوری لاندی خیال مات شی یا لکه امدا عمر دی دیر ده هم دا اسمی یاد اولی راغلی اما گو تاسی وایو چی یا چوک راشی ورتوای چی را هم دا عمر دی زیاد تا کنه دا غزدی که وانگیره نه مخیمی شدی کن در تا گل چی خپروانی تران استاز دنگ راغل نما در تا یا چی هم دا اسمی یاد اولی راغلی یا مثلا یا تپا دا چی زلفی می تاوکلی کگی نشوی دا مسافر لالی پسر ویاری دم یو پیغله لګیا ده خبره شوې ده چې خپل خاوند دي څوکې راځي هغه ځان جوړي سینګاروي نو هغه نه اوړي نو دا داسې فکر کوي چې خدای مکه لاره کې څه پیښ یا مثلا میرمنې وایي ټیکری مې سر په پیسه راغی یا به روان یا به اراده کړي یا به اراده او یا ممکن دا انګیرنې که په ټپو کې دي که په معاصر شعر کې دي که په کاکړۍ غاړو کې دي دا مې په دویم ټوکې دغه راخیستې د دې نه مخکې په دې اړه کار شوی دی نه اول کس زه ما چې څومره مطالعه کړې ده استاد سمیم او د نورو ملګرو استادانو د کور ودانې هغوی تشویق کړی یم چې په دې اړه څه کار وکړه د دویم ټوک باندې لس کاله کېږي زه کار کوم دغه کګنې انګیرنې چې تاسې کوئ لنډې خاص لږ یعنی تشریح لږ تشریح ورکړ لږ تشریح شوې ده نه بشپړه تشریح نه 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 لږ تشریح شوې ده اوس مثلا دا بیلابیلې کټګورۍ دي مثلا د میلمه په اړه انګیرنې دي مثلا دی مړیو پاره انګیرنی دی مثلا دی وادونو پاره دی د زیارتونو پاره دی صحیح سوال دی حیوانات پاره دی حیوانات پاره دی د چې غوګ کلی کې سړی مړ کلی کې سړی مړ کی د څه کې دی شي وایت ورته بیتونه وی په همدغه موضوع باندې خبرې شوې دي بیا ورسته کوم لیکوالو چې په همدغه باندې بیتونه لیکلي دي هغه راوړل شوې دي هغه لګ وړکۍ لنډه تشریح شوې ده او ډاکټر صاحب موږ په ادبیاتو کې دغه شیان ډېر رول لري او ډېر راغلي دي ولې له بلې زاویې چې پوهان وایي علما وایي نور وایي وایي دا خرافات دي دا سوچه خرافات خو ځینې داسې انګیرنې ستا په سلو کې 2% چې هغه مثبت پیغام لري صحیح شوله مثلا بل ورځ ما دا انګیرنې ټایپ کولې یو انګیرنه مې ولیدله وایي چې کوم ماشوم چې په دیوال کور په کوټو باندې خطونه کوي بیا مور یې ورته وایي چې په دیوال خطونه مه کوه بیا به د پلار همدغومره خطونو په اندازه باندې قرضدار شي دا خو سمدسې کېږي نه خو ماشوم ته خو یو فکر ورکول کېږي چې په دا دیوال باندې لیکل دا ښه کار نه دغه فکر یې په ذهن کې روزل کېږي بیا هو له خرافاتو نه ورې خواته ځینې کمې داسې انګیرنې دي چې یا مثلا کوم ماشوم ده هغه په روانو اوبو کې یک شی جواب چای کوي موږ ورته چې داسې مه کوه بیا د ماما ږیره تویږي داسې خو کېږي نه خو مګر ماشوم له دې شي نه منې کوي چې یعنی مطلب د اوبو کې باید داسې کار ونه کړي داسې چل ده دا ما درته ویلي چې په سلو کې 2% ده هغه 90% موږ خرافات لرو مثبت اړخونه هم لري ځنه ډېر کم لري ډېر کمې لري نور سوچه خرافات دي سوچه مطلب ستاسو موخه څه شی ده چې تاسو دغه ژباړه یې تاسو پخپله وایئ چې یاره 90% یا خرافات دي یا هغه نه دي نو بیا څه ضرورت دی چې دغه تشریح موږ وایو خلکو ته وایو چې له دې شي نه تېر شئ هغه څه چې کوئ دغه نه په اسلامي کوم تاریخي کومه تاریخچه لري شالید لري نه کومه اسلامي داسې څه شته نه په آیات کې شته نه په حدیث کې دا شی شته په هېڅ شی کې نشته تاسې د خرافاتو دې شي پسې مه ځئ که زیارت ته ځئ تاسو کانی مرا خلچ په ماشومانو په خپل غبنی سولوي هغه ته دوا وکه چې خدای دوی مخې لمړی نغه مګور چې یا پیر بابا پلان کا تر اور رسیدا پیر زوره ور د سوال په لار کې قبل وینه نو خدای نه یو غواړه له پیر بابا نه مغواړه هغه بیچاره مړ شوی ده نو د دغه خرافات خلکو تور پیژندل دي چې دا یعنی د خلک د خرافات په دغه شانو تاسو مزه خو له بده مرغه بورته ویم چې دی شي د موږ تاسو په پښتنو په پښتو خاص کر په پښتنو په فولکلوریک
او شفاهی ادبیات کې دومره ریخي غزولې دي څومره چې ما وکتل چې دا انګرنی د رحمان بابا بیتونو کې ما سحر سوال دلې دی چا مخ چې می درسته ورزونه لیدو داستا مخ دا موږ وروایو چې سحر می چې دایره دی پلان کې ټنڈلې دلې دا می ټول ورځ جوړ نه ډېر منه ډاکټر څخه خبرې دي خوګي دي هران سه تخلوص په ژوند کې که وای شاعرانه ژوند هم تاثیر لري عموما په ژوند باندې څومره تاثیر لري ځکه د ستاسو تخلوص حیران دی مونږ وای وای بیخي حیران شوم دا کار مې چې دا پیښه مې چې ولیده د اصل هدف مې دا دی چې تخلوص په ژوند کې د انسان په ژوند باندې څه ډول اغېز لري څه رقم اغېز لري او ستاسو تخلوص هم دې ته ورته دی ولا څومره چې نوم یا تخلص منفی وي شاید اغېز یم مثلا ځینې خلک چې ګرخون او که ځکه تاسو د ارواپوهنې کتابونه لیکلي او ژباړلې ځکه او نو هغه داسې تخلص وي چې د ده ژوند هم شاید همدغسې جګرخون واوسي یا غمځپلی واوسي زه خو اکثر ملګرو سره ټوکې وکړم ماته چې تا حیران زه ورته یم چې د نن سبا حالات کې نه سړی حیرانېږي نو بیا به کله حیرانېږي که نه ما خپله حیران تخلص نه پوهېږم مطالعه مې وم دغه وخت نه مې کړی ده را سره ملګری ده ما ته خپله داسې منفي شی نسې نه پکې ښکاري چې یا مثلا د ما ژوند د حیرانی طرف ته وړی وي یا مثلا زه له ژوند سره لاسو ګریوان کړی په علمي ډول ور سره جوړې کچېرې مونږ ووایو چې دا کچېرې دغه خبره ثابته شي چې تخلص د انسان په ژوند باندې مثبت او منفي اغېز لري کچېرې دا خبره علمي ثابته شي البته زه شاید مطالعه ونه لرم په دې اړه نه پوهېږم کې دا شی ثابته وي کې دا شی ثابته نه وي کچېرې ثابته شي بیا ور سره جوړې نه مو سره جوړ ځکه نه مو سره جوړ چې چې څومره مثبت تخلص وي سړی په ژوند باندې مثبت اغېز کوي لکه وړاندې مې چې ویلې چې حتی په خپل په دا نومونو کې ځینې نومونه داسې وي چې په وړکتوب کې یو رقم پېښوي مثلا محمد الله وي محمدک ورته وایي که نه هغه همداسې خولې ووایي وی ووایي که نه همغسې خلکو ته بیا له پامه بد نه ورځي مګر هم وي ښه نه خو بیا هم زه وایم چې زه دومره مثلا دومره منفي تخلص هم نه ده چې اصلا مخکې موخه مې یوازې ستاسو تخلص نه و عموما خبره مې کوله عموما ما لکه مخکې مې چې درته ویلې چې زه خپله ما چې څومره مطالعه کړې ده د سړي په ژوند او روان باندې مستقیما اغېز کوي دغه تاسو چې مخکې دغه نوم وښیلو که نه محمد الله وي مونږ محمدک ورته وایو همدغسې ډېر نومونه یو چا نوم ډېر ښکلی وي خو هغه ته یو څوک وایي چې سره توره لانکیه ګوډه ړنده دا څومره ژوند کې منفي تاثیر کوي د انسان دپاره خو د کمترۍ احساس کوي موږ مستقیما دا شی له کوره له کورنۍ راپیل کېږي څه کول په کار دي د دې دپاره چې د دې ستونزې نه خلاص شو کله چې اکثر میندې یا پلرونه له ډېره نازه له ډېرې مینې نه خپلو ماشومانو ته داسې نوم سرچپه کوي زه وایم چې داسې ناز دې ورنه کړي ناز دغه ده چې ده باندې د محمدالله نوم ایښی ده محمدالله ورته ووایه محمدک مه ورته وایه او ټولنیزه ستونزه هم لرو یوازې د کورنۍ نه خو هغه راوځي بیرون راوځي ماشومانو ته هماغه ماشوم د بیرون راوځي هماغه نوم باندې هم ورته ویل کېږي او په ټولنه کې هم مونږ ډېر داسې خلک لرو حتی ډېر باسواده خلک هم لرو چې په خلکو باندې نومونه کېږدي د حیواناتو سره یې تشبیه کوي د مختلفو د کاڼو د بوټو د چیشي چیشي مجسمو سره یې تشبیه کوي دغه مونږ ټولنیزه ستونزه هم روان باندې مستقیما اغېز لري د ماشوم په روان باندې ماشوم ته دي چې په وړکتوب کې څنګه فکر ورکړه هماغسې هغه ماشوم هغسې په هماغه فکر سره را لویږي نه یوازې په ماشوم ډاکټر صاحب عموما د په لویانو کې هم دغه ستونزه په لویانو کې خو هغه خو را لویږي په لوی لاس یو چا ته وایو چې دا پلانکی دغسې دی لکه ده د سر دی داسې دی لکه ټیم دغه پلانکی داسې دی لکه پلانکی یو چا سره تشبیه کوي اسلامي له نگاهنه خو مونږ عالمانو یو چې پرې وغږېږو ولې د انسانیت له مخې د اخلاقو له مخې هېڅ نه در مناسب ما درته ویلې چې که ماشوم ته د وړکتوب کې څنګه فکر ورکړه که د ده ته د لویوالي فکر ورکړه چې یعنې ته ډېر لوی سړی یعنې تا نه به ډېر لوی سړی جوړېږي دا سړی لویږي که د وړکتوب کې ده ته ډارن فکر ورکړه چې د شپې بیرون مه وځه بالا دي خوري پیریان دي خوري هغه ده او دغه ده دا ماشوم چې ځوان شیم دا به ځوان نه وي
د دې ماشوم د ذهن د فکر د حافظه بر لبلاو د پیریانو لاغې چلاندې ډیره مونږ ډاکټر صاحب تاسو ویل چې سار مو لیکلې دي د انسان په ژوند کې اولادونه ټول اولادونه خو یو نیم اولاد سړي د ډیر ګران او اندغه سی یو شاعر ډیر شیرونه لیکي خو ځنې شیرونه ورته ډیر خوي ځنې یو لیکوال ډیر کتابونه لیکي خو یو کتاب ډیر د د خوخي وړ استاس کوم مسر د خوخي وړ د ځوان خوخو سیدو هنر په دې کې څه کمالو په دې کې دا کمالو چې ما درې څلور لیکنې جوش باړل نورې مې خپل تجربه خپل د مطالعه او د مشاهده کوم نچوړو کوم نخته دلچاوه هغه مې په دې کتاب کې د ژوند نه مې څه زده کړی وو له کتابه مې څه زده کړی وو لار په هني پاره مې د خپل ټولنې خلکو ته څه زده کړی وو چې ما ټولنه په اروایي ستونزو کې په بدني ستونزو کې په جنسي ستونزو کې کوم مشکل لري نو ما یې خبرګون خلکو نه ولید نتیجې څنګه وو نتیجې بيخي مثبت وو داسې مثبت وو چې ما یې خبرګون ولید د خلکو په ژوند مې مثبت اغیز ولیدلې کتاب دوه درې واري چاپ شو او لا زوسم وسم زاوره مچ څوکي چال وسته ده اغه راته د خپل ژوند تجربه کی چې دغه شی مثلا د احتلام پاړه باندې یو څوک مشکل لري احتلام زیات احتلام ورته کی اغه کی لار چاري خودل شوی دی چې احتلام یعنی څه سبب شي ده علت شي ده درملنه شي ده اغه یو څوک عملیکی پرته لیدنه چې ډاکټر ته ورشي دا رواني ستونزه ده مګر موږ بدني ستونزه ګڼو هغه ورچی ما هغه شای ملکی او د جوړیږي نو ما ته وای چې هغه شای خو رښتیا ما خو د ډیره سخت ناروغي ګڼله بیرته چې د خلکو خبرګون یا اوټپوټ یا نتیجه تاسو تر لاسه کړی دی امدغه نتیجې امدغه د خلکو خبرې امدغه تجربه دي پاره مو بیا څه کار کړی دی چې بیرته په یو بل ډول په یو بل اثر باندې بیرته ټولن ته ورسول ولګیم جنسی ستونزې او درملنه زلمې د چې په دغه باندې وغږیږم ځکه موږ پر دې ټولنه کې دا موضوع بيخي ګونګه ده یا موږ بيخي زیات شرم ګڼو شرم ګڼو نشو کولای چې جنسیت په اړه باندې معمولی خبره وو نو په دې باندې ان شاء الله کار کوم ډیر مننه ډاکټر صاحب راو شو په دې ورسته کې تاسو مخکې هم شیرونه خواږه وو خولي وو خو دې لستون کې په خیر څه زو وایم بخوام است از شاعری لست له خو سن شیرون مو ډیر خواږه شوی دی ډیر خوندور شوی دی ډیر تاسو مخبور ته روان دی ژوند چې څومره پخېږي یا زیاتېږي د شیر قوت د انسان نه کمیږي شیر زی پکېږي ولې ته براس تاسو چې عمر مو پخېږي شیر مو خوږیږي کبه دی لګراته وګیږي شیر مو ما خو خپل نه پویګم دا تجربه می یا نه درته شوی یا می حس کړی نه دی چې شعر می یا پوښ شوی دا یا ښه شوی دا خدای می اوریدلې وې چې څوک ل خپل شعر څومره ناخوخه کوي اغه نو د څه فکر کې د څه فکر وکي چې د شعر په کېدو ده یعنی دا د تکامل پړاو نه وای زه خپل هم د څه ما څلوختنه می عمر اوړي زوایم چې زه شاعر نشوم او کوشش کوم مطالعه کوم چې شاعر شم دا شیر کې د تجربه په اړه کله سره وږي ګو ډاکټر صاحب تاسو ورو په هني کتابونه هم لیکي لولای جباړی په ان حال کې ډاکټر یې ور سره شاعر یې لیکوال یې هم مدني فعالیتونه هم کوي ټولنیس فعالیتونه هم کوي شیر کې خپل تجربه څومره مهمه دي د شیر فکر کوم یو تعریف دا ده چې یعنی خپل فردي تجربه انزوروال ما یو د تعریف اوریدل یو دا ډیر خره لګیدل یم شعر په دې لزګونو تعریفونو کې یو دا تعریف خره لګیدل دی چې شعر یعنی فردي تجربه زه خپل هم د سیم چې پردی تجربه نه شعر کوای شم او نه راته مناسب ښکاری که د ژوند ټیټی جګی ناخوالې کېګړې پرمختګونه ستونزې دا مرخص دي چې په انقلابی باندې دي چې په شاعرانه باندې دي چې په عشقي باندې دي زه خپل شعر ته له دغه زاویې ګورم ډیر مننه ډاکټر صاحب شعر خبره مو کړم کوم شعر هم لري د دن کو ته قدر منو دن کو ما چې خبرونه په پیل کې شعر ول استاده هم ډاکټر صاحب باندې حیرانو نو تاسو کوم شعر لري او یو خو به ویرا سره مهرباني یو غزل ده چې زما او ستا په جدایي کې خو بلاس وی ضرور زما
او ستا په جدای کې خو به لاس وي ضرور چې چرته ناست وي شیطانان هلته وسواس وي ضرور او ملي بیرغ څو کتابونه او لپټاپ کمپیوټر ملي بیرغ څو کتابونه او لپټاپ کمپیوټر زما پر میز به د ترخې قهوې ګلاس وي ضرور او ما مې په زړه کې څو ملګرو ته خاص ځای ورکړی ما مې په زړه کې څو ملګرو ته خاص ځای ورکړی خو داسې څوک هم شته چې خاصو کې به خاص وي ضرور او باران چې ووري لکه غرق موسیقي چې اورم باران چې ووري لکه غرق موسیقي چې اورم خو له باران وروسته مې تیت پرک حواس وي ضرور او چې په ارزښت د ازادۍ حیرانه نه پوهېږي چې په ارزښت د ازادۍ حیرانه نه پوهېږي هغه ټولنه کې به لوږه او افلاس وي ضرور واه واه ډېره مننه ډاکټر صاحب له ښکلي شعر نه دی چې موږ سره قدرمنو لیدونکو سره دی شریکو د زده کړو په اړه مو سره وغږېدو تاسو طب لوستی دی او د دې تر څنګ اوس مهال په ادبیاتو کې لیسانس کوئ ډاکټر صاحب په ژوند کې د تقدیر په اړه راته وایي چې تقدیر شوي یې ستایل شوي یې د ټولنې لخوا نه د دولت لخوا نه یا چا لخوا ولکه په دا فرعي شابسوی وي خو زه خپله ډېر نه پسې ځم او نه ډېر داسې دا راته مناسبه ښکاري چې خامخا د شابسوی لپاره لیکوالي وکړم شاعري وکړم یو کار وکړم خو نور که په یو ناروغ ته مې ښه دوا لیکلې وي او سبا راشي ما ته وایي چې ډاکټر صاحب ډېره ښه شپه مې تېره کړله بس ما لپاره هغه هر څه وي هغه تقدیر اول به او په ادبي برخه کې ما خو درته ویلي چې ډېر دا شی مناسب نه ده راته ښکاره سوی چې خامخا دې زه ایوارډونه پکې واخلم د زری کړکي جایزې دغه د ځوان خوښېدو هنر کتاب یوه جایزه وړې وه د ځوان خوښېدو هنر د زری کړکي زه هلته وظیفه کې وم نو خوشحال په دې شولم چې معلومات راته وشو چې یاره دا کتاب رښتیا ارزښت لري که ارزښت نه لري هغه د خپل کتاب وجه باندې خوشحال سوم هغه جایزې ته دومره نه وم خوشحال او نور شاید سي د ټولنو لخوا نه بیلابیلو ټولنو لخوا نه ستاین لیکونه یو بل شعر کړل سوي خو په فکر کې مې دا شی نه وي چې زه د خامخه تقدیر شم یا د دې تقدیر انسان سره خصوصا د شاعر لیکوال سره یا د یو باسواد یو کس سره یو روشن فکر سره باید د خدمت موخه وي چې خدمت وکړم په کومې برخه کې چې دی نه دی دی چې خامخا د تقدیر سي او یا دا سړی دا تمه وکړي چې او مونږ ډېر خلک لرو ډېر شاعران لرو ډېر لیکوالان لرو ډېر یونالستان په مختلف برخو کې چې هغوی په لوی لاس غواړي چې ما تقدیر کوي او دې سره زه بیخي حساسیت لرم له بده مرغه ځکه دا ما درته ویل که شعر لیکم خپلې تجربې لیکم که ژباړه کوم د ټولنې حق ته راباندې که په طب کې لګیا یم زه وایم چې ما مسلک ته ماته خدای پاک دا یوه لورینه کړې ده چې زه یوه لیکنه وکړم یوه لنډه کیسه ولیکم یو بل شی ولیکم دا په ما باندې ټولنې حق ده زه نه غواړم چې په ټولنه خرڅ کړم په دې خلکو باندې وپلورم نو چې نه پلورم نو بیا تقدیر ته څه ضرور حیران صاحب ژوند کې له شانه متاثره یې د ژوند ډیال مو څوک دی په سیاسي میدان کې په ادبي عمومي راته وایي څوک څوک دی په سیاست کې دې څوک خوښېږي په ادبیاتو کې دې څوک خوښېږي یا په ژوند کې عموما د یو چانه متاثر وي سړی له هر اړخ نه د یو شخصیت نه متاثر وي سیاست کې خو زه هېڅ انتخاب نه لرم یا ځکه ورسره جوړ به نه یم اوس هم ټول ملګري راته شله دي چې باید ولسي جرګې ته دغه ته نومان چې ته پېژنې کورنۍ یو هغه ده او د تا غوندې سړی کوه چې زه ورته یم چې زه سیاست ته نه یم جوړ دوی راته وایي چې ته ورته جوړ شه د تا غوندې سړی رانه شي بل رانه شي بل رانه شي زه ورته یم چې زه دې شي ته نه یم جوړ یا به ما علاقه نه یو سره البته په نورو اړخونو کې شاید په بېلابېلو برخو کې سړی مختلف ایډیال وګوري که په شعر کې برخه کې وي خو زه له وړکتوب نه د کاروان صاحب مینهوال وم د ده شخصیت زما ایډیال او له شعر پرته او په عام ژوند کې سړی شاید نور خلک داسې وګوري که زه خپله ویم که په ټولنیز عام ژوند کې زه ویم چې هغه مورکۍ دی هر چا کېدی شي خو ما بیا داسې یوه مورکۍ ده چې خدای دې ژوندۍ راته لري چې هغه د ما په هر حساب ملګرې ده ادبي ګپ ورسره ولم ټوکې ورسره کوم
غم درد سره شریکوم شریکوم په هر حساب یما دی دی دمی او دی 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 ستړیا او دی دی هغه آرام ځای چې دغه دی مور ده ډیر مننه ډاکټر صاحب کوم ډول دوستانو سره ناسته پاسته په ژوند باندې مثبت اغیزه کوي زه خپله که دې ماته ویلي وای چې ته څنګه خلکو سره ناسته پاسته همدغه پښتنه دی تقریبا خو ښه زه خپله بېلابېلې کټګورۍ لرم مثلا طبابت کې مې خپل ملګري دي هغوی سره فراخه ملګرتیا لرم د ادبي ملګرو لکه تاسو غوندې تاسو سره مې ځان ته ملګرتیا عام خپل خپلوان دوست دوستان یعنی ټولنیز یم دا دعواز کوم چې زه ډېر ټولنیز یم هر چا ته رسیدګي کوم زامن مې دي دوی ټولګیوال دي هغه دي ما ملګري دي زه ورځم سیم ته پښتنه کوم او سره درېږم له هغوی سره ما ستړي مشته راشه درسه ده یعنی دوی یوه کټګوري مې دوی چې زه له دوی سره سلام کلام لرم پېژندګلي ورسره کوم او له هغه پرته مثلا په بېلابېلو اړخونو کې که استادان دي مثلا د پوهنتون استادان دي چې شی دي دوی سره مې خپله یوه یعنې مختلفو اړخونو کې او همداسې ښه راته ښکار یم او دم په ژوند څومره تاثیر کړی مثبت اغېز څومره کړی ډېر ورسره خوښ یم که زه له ډاکترانو سره کینم زه له هغو نه شاید نوی شی زده کړم یو شی ورکړم ډېر شی ترې واخلم که له ادیبانو سره کینم بهیر ته ځم یا له تا سره کینم شاید له تا نه یا له بل ملګري نه یو شی زده کړم که له د خپلو زامنو ټولګیوالو سره راشه درشه کومه حتی لوبه کوم فوټبالو سره کومه هغوی ته غواړم یو شی ورکړم خپله هغه زامنو سره ته دا احساس ورنه کړم چې زه د تنا یو دیکتاتور پلار یم زه ورته وایم چې زه یو ملګری یم لوبه هم درسره کوم څارم دیم چې ته مکتب ته ځې ښوونځي ته ځې نه ځې څه کوې ډېره مننه ډاکټر صاحب همدغه خبره تاسو وړاندې وویل چې ما د ژوند د خوشحالۍ هنر په اړه که نه دغسې کتاب تاسو لیکلی دی ځوان او خوښ اوسېدو هنر کله هم چې له دوستانو سره مخ شئ تاسو په اړه چې څومره فکر کوم مطالعه کوم یا مې لیدلی یا تاسو خوله له خندا ډکوي یعنی سړی نه درسره تنګیږي برعکس درسره خوشحال وي که دغه راز راته ووایي څنګه انسان کولی شي ځان خوشحال وساتي په لومړی ګام کې او له هغې وروسته کورنۍ او ټولنه وساتي زه رښتیا دا ملګرو ټولو ته وایم چې ما دا هنر زده ده چې په دې ناخوالو کې په دې جنګونو کې په دې مرګونو په دې داسې حالاتو کې چې تر 90% پورې خلک د موږ او تاسې ناروایي ناروغان دي په ډپریشن په ژور خفګانو په بېلابېلو ناروغۍ لګیا دي په داسې حالاتو کې هم چې سړی خپل ځان خوشحاله وساتي او هم نورو خلکو ته یوه خوله خندا ورکړي زه ورته وایم چې هغه هنرمند همدغه هنر مونږ پوښتنه کوو دا کومه تجربه ده دا کوم هنر زه فکر کوم یو خو وجه دغه ده چې ما ځان ډیر بوخ ساتلی ده یعنی زه بیکاری ته لاس ځان نه ورکوم مثلا سهار وختي جوګېږم زامن مېم راسره وي ورېرونه مېم راسره وي فوټبال کوم دا ما خپل وجود ته انرژي م راکوي سپورت مېم کېږي ذهن مېم ورسره تازه وي او ټوله ورځ حشاش بشاش یم لغه نه وروسته لغه پرته یو بله ښېګړه چې ما په رواني ناروغیو یا د دې درملنې په اړه وروسته هغه زیات ټولنیز کېدل دي زه کوشش کوم چې بیخي زیات ټولنیز اوسم مطالعه کوم ناروغانو سره یم که هېڅ مې زړه تنګ شو یو ملګري ته زنګ وایم هغه سره غږېږم یو چا ته ورځم یو یار دوست ته ورځم خپلوانو سره کینم مور ته خپل وخت ورکوم بچیانو ته خپل وخت ورکوم ملګرو ته مې خپل وخت ایستلی ده دغه ډاکټر صاحب دا خو تخنیکونه دي چې تاسو یاد کړي دي که نه تجربې هم تخنیکو خو تاسو فطرتن هم یو ډول دغسې که نه چې هر وخت هر ځای کې هم چې ما لیدلی څوک ونه ګوره خاندی خوشحاله اوسېدی ډېر خلک دي چې تاسو نه به ډېر زیات مصروف یم شاید زه خپله درته وایم ډېر زیات مصروف یم سهار نه تر 11 بجو پورې 12 بجو پورې د شپې زه مصروف یم خو دغسې خوښ ځان نه شم ساتلی لکه تاسو چې ساتئ دغه فطري حواس په دې کې شامل دي فطرت هم ضرور ده او بله خبره دغه ده چې زه نه شاید تا باندې ستونزې ولرم ستړیاوې ولرم مشکلات ولرم ناروغۍ ولرم کورنۍ ستونزې باندنۍ ستونزې امنیتي ستونزې مګر هم زه ځان نه ورکوم یعنی تاسو خبر را ده ژوند چې زړه چې بخپله ډاډه نه کې په دې د اوس کې نشته ډاډګیرنه یعنی هر څه چې دی په خپل ځان کې خوښي ده که غم ده که درد ده
زیم چې ولی نور خلک را سره خوشحال نکم، ولی نور خلکو ته خوشحالي ور نکم، ولی نور خلک را سره ونه خندو، ولی نور خلکو ته پلیکنی بانه په یلی بانه باندې چې ور نکم. ډاکټر صاحب لدی ور اخوا کوم کارونه مکړی دي چې په ژوند کې چې پری راحت یې او ډل وجدان ان ایمان ان راحت یې ورکی؟ یو میدا کار کړی دی چې لوړکتوب چې خپل کورنۍ ته خپل خپلوانو ته مې ډېره مینه ورکړې ده، خپلو ماشومانو ته مې تربیه ورکړې ده، زده کړې مې پکړې دي، او په داسې حالاتو کې مې پکړې دي چې هغه ناممکنه. له هغه پرته بل څه چې زه مطمئن یم یا نیمه مطمئن یم چې زه وایم چې هغه استعداد یا پنځه ټکي چې ما ته زده وو هغه مې لیکلي دي، که په طبابت کې ده، که په کیسه کې ده، که په شعر کې ده، ښه بد ده، بد دی خدای نه کوي، خو شاید کوشش مې کړی چې وخت دی ضایع نه دی کړی. دا دی دوه. درېیمه خبره دا ده چې ما له وخت نه ګټه پورته کړه، بیکاري مې نه تېره کړې ده، نه زغمم، نه خوند راکوي او نه بیکاره سړی خوند راکوي. دغه وجه ده چې وجدانن روحن آرام. ډاکټر صاحب وخت د خپرونې د پاشي بوته راورستو، خبرې مو خوږې دي. کله چې کار نه لرئ بیا څه کار کوئ؟ چې کار نه لرم یا انټرنیټ ته ځم اکثر، او یا داسې کتاب پورم چې هغه مثلا ناول، یا تاسو شعر کې مشهور یا هر کوم موسیقي اورئ؟ موسیقي اکثر زه په سفر کې اورم، مثلا کور نه کلینیک ته، بازار ته سم، یا رادیو نیسم یا موسیقي اورم، بل وخت نه اورم، نو وخت ورته لرم. اکثر داسې وي چې درې څلور فلمونه دي، ما دا پنځه کاله را سره ثبت کړي دي، زه وخت نه ورته لرم چې درې ساعته وخت ورته پیدا کړم چې دا وګورم. خو داسې هر څه ته مې وخت ټاکلی ده، یو مهالویش لرم چې په کال کې باید زه دا وکړم، په اونۍ کې باید زه دا وکړم، په میاشت کې باید دا کار وکړم. که ورته ورسېدم ډېر ښه ده، که نه یو مهالویش خو را سره دي، لنډې موخې مې ورته ټاکلې دي. ډېره مننه ډاکټر صاحب وخت خبرونې د پاشیبو ته راورسېدو. د یو شاعر، د یو لیکوال، د یو ډاکټر، د یو ځوان، د دومره ستونزو نه راوتلي انسان، یو بریالي انسان په حیث قدرمن لیدونکو ته څه پیغام لرې مهرباني؟ زه خو ما پیغام دغه ده چې ما چې هر څه زده کړي دي له وخت نه مې زده کړي دي. یو شاعر وایي چې حالات مې وژني خو زه دومره په اسانه نه مرم، جانانه نه مرم، زه لا نه مرم، جانانه نه مرم. سړی باید ماتې ونه مني، ژوند له جګو ټیټو جوړ ده، داسې ونه نشته چې هغه باد نه وي وهلي، داسې سړی نشته چې هغه غم، درد او فکر او سوچ او دا شی نه لري. زه وایم چې له دې حالاتو سره دې مسابقه وشي، مقاومت دې ورسره وشي، خپل ځان ته اول مینه ورکړه. مهمه دغه ده چې موږ خپل ځان وپېژنو، مینه ورکړو. موږ خپل ځان ته مینه نه وي ورکړو، ځان ته دې مینه ور نه کړه، تې اولاد ته نشي ورکوئ، ټولنې ته نشي. خپل ځان سره مینه وکړه، خپلې اولادونو سره مینه وکړه، له هغه نه وروسته له خپلې ټولنې سره مینه وکړه، زده کړې پرې وکړه، مثبت فکر ورک. له نشه یي توکو نه ما چې دا دومره عمر زه خپله چې سالم پاتې یم، یو وجه دغه ده چې اکثر مې ورزش کړی ده، دویمه وجه دغه ده چې له نشه یي توکو نه ډېر لرې پاتې یم، چې له څلوېښتو نه مې عمر راوخته ده، زه اوس هم خوشحاله یم، ذهنن هم جوړ یم، او ځان مې مطلب ځوان ده. نو دغه تیوریګانې چې دي، که دا هر څوک خپل ژوند کې پلي کړي، عملي کړي، نو هم به خپل ځان جوړ کړي، هم به کورنۍ جوړ کړي، هم به ټولنې ته وسر سي. ډیره مننه ډاکټر صاحب لاره تلونه دی، له خوږو خبرونه دی او له تجربو نه دی، له معلوماتو نه دی چې مونږ او قدرمنو لیدونکو سره شریک کړو. کور مودان، تاسو هم ډیره مننه. هیله کوم ژوندای اوسه قدرمنو لیدونکو، دا زمونږ اوسنۍ داروند خبرونه چې را سره ډاکټر صاحب هني حیران وو، مونږ د خبرې واورېدې، تاسو هم واورېدې. په دې خبرونه کې زیات په شعر هم وغږېدو، خبرونه به هم نن په شعر در سره پای ته ورسوم. سهیل صاحب وایي، ما خو چې چیغه کړه تمامې پښتونخوا واورېده، خدای زده چې ولې رسېدلې تر جانانه نه وه. نو ما په کې تل د پرهارونو جامې واغوستلې، په دې کوڅو کې ملنګي داسې اسانه نه وه. ښه شپه، نیکمرغه ژوند ولرئ.